کورونا وایرس نه بچ کېده زموږ لاس کې دي او صرف په احتیاطي تدبیرونو خپلولو نه یوازې موږ پخپله محفوظ کېدی شو بلکې نور هم بچ کولی شو. خپل لاسونه په صابون کم نه کم 60 سیکنډو پورې بیا بیا ووینځئ. د ټوخي یا اینجی په وخت خلا او پوزا هر ځل په نوي ټیشو پیپر یا په خپله څنګله پټه ساتئ. خپلو سترګو، پوزې او خولې له بالکل لاس مه وړئ. خلکو سره لاس مه میلاووئ او مه چاته تر غاړه وځئ. د چا چې زکام وي یا ټوخیږي دوی نه کم نه کم 3 فوټو پورې لرې اوسئ. د بیړې ځایونو ته مه ځئ. بی د څه ضرورت نه د کور نه بهر مه وځئ. که چېرې تاسو ته ټوخی، نزله یا په ساه اخیستو کې تکلیف محسوسیږي نو فوراً طبي معاینه کوئ. راځئ چې موږ ټول په احتیاطي تدبیرونو عمل وکړو او د دې سخت وخت د مقابلې لپاره خپل کردار ادا کړو، ولې چې موږ یو پاکستان.